بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د Express.js یو نوې ویډیو ته. تېرو ویډیوګانو کې مو تاسو زیاتره په راوټینګ او په هغه اساسي موضوعاتو باندې بحث وکړو. یوه بله اساسي موضوع چې مو تاسو لرو نن به مو تاسو بحث پرې کوو هغه میډلویر دی. میډلویر څه شی دی؟ میډلویر تعریف داسې کولی شو چې یوه فنکشن چې مخکې د بلې فنکشن نه اجرا کېږي یا کوم هدف چې موږ تاسو لرو د هغې تر مخه چې یوه بله فنکشن اجرا کېږي دې موضوع ته څه شي ویل کېږي؟ میډلویر ورته ویل کېږي. یعنې میډلویر هغه فنکشن چې مخکې د موږ د هدف نه اجرا کېږي هغې ته میډلویر وایي. لکه دلته په مثال کې ډېر ښه ښودلي دي. وایي دغه ته که وګورو دغه د موږ تاسو اف خو خپله د Express.js انکلود شوی دی یا ګیټ چې دی دا وایي راوټ دی او دغه چې دی ګیټ چې دی میتود دی او سلاش راوټ دی. کومه فنکشن چې موږ په دغه ځای کې شتون لري هغې ته موږ تاسو څه شی وایو؟ میډلویر ورته وایو. راځو دلته یو دوه مثالونه یې کاروو. اوله سر کې یو میډلویر که چېرې موږ تاسو لیدلی وي دغه app.use چې کله موږ تاسو کاروو دا خپله یو میډلویر دی. یعنې دا زه کمنټ کوم نو راځم زه یو فنکشن مثلا یو خپل راوټ لرم app.get زه یو راوټ لرم په دې کې مثلا دا خپله یو ارو فنکشن ده او د ارو فنکشن مثلا ریکویسټ دی او ریسپونس دی rs.send مثلا دلته ورته وایي چې مثلا app net your route is running دا د موږ تاسو یو فنکشن شول. لومړي سر کې که چېرې موږ تاسو وګورو دغه خپله app.use د موږ چې کوم یو دی مثلا زه دلته ورته لیکم چې app.use په دې کې هم یو بل ارو فنکشن به ورته ورکړم. فرضاً زه ورته وایم چې rect او ریسپونس دې ته وایم چې مثلا په دې کې کانسول رن کوم console.log کې ورته وایم چې app.use function is running دا مو په دې کې ورته ولیکئ. اوس که چېرې زه راشم زه دغه سلاش رن کوم څه شي رن کوم؟ سلاش نود مان باندې دې راخلاص مان اف نود مان اف که چېرې زه راشم دغه سلاش فنکشن هغه دلته رن کول غواړم لوکل هاست 30 سلاش دلته ورته ګورو دا سرچ کوي. خو که چېرې د دغې آوټپوټ ته راشو ځکه هغه موږ په کنسول کې اخیستی دی دا څه شوی شو؟ دغه ځای رن شوی دی. کوم ځای رن شوی دی؟ د app.use میتود موږ ته دلې رن شوی خو نه پرېږدي د میډلویر موږ نه پرېږدي چې موږ چېرې ولاړ شو دغه اصلي راوټ دی موږ یو کوم یو چې دی یا دغه اصلي راوټ دی موږ کوم یو چې دی دې ته ولاړ شو. نو د دې لپاره یو فنکشن یو میتود جوړ شوی دی بولټن چې هغه د څه شي په نامه دی؟ د نیکسټ په نامه دی. اوس که چېرې زه راشم دلته ورته ووایم چې دلته ورته وایم چې نیکسټ ته ولاړ شه یعنې ته چې کله د دغه کار سرته ورسوی وروسته نیکسټ ته هم ورشه. اوس دلته ورته راځم ریفرېش کوم. کله چې ریفرېش کوم نو موږ ته څه شوی شو؟ خپل راوټ هم رن شو او که چېرې دغه ځای ته وګورم دغه فنکشن چې د نیکسټ په یوز کې شتون لري دغه فنکشن ته زه وګورم مثلا دلته په console.log کې ورته وګورو په دې کې ورته وګورم دلته موږ ته څه شي دي دغه هم ریزلټ یې راکړی نو دوه ځایه څه شو یعنې موږ ته د نیکسټ په واسطه دغې راوټ ته ولاړی. د میډلویر معنا همدا ده. app.use موږ نه وو کال کړی هېڅ موږ کار نه ورسره لرو خو کله چې اپلیکیشن رن کېږي کله چې د موږ app.js رن کېږي app.use ته اول ورځي ځکه که چېرې ور نه شي دغه بیا موږ ته نه کال کېدل دا موږ ته نه رن کېدل بیا وروسته نیکسټ موږ چې ورته ویلي چې موږ ته وایي چې نور کوډ چې کوم یو دی هغه وروسته اجرا کړه دا موږ ته اجرا کوي. دا و د موږ تاسو د app.use. همدارنګه موږ کولی شو چې دغه خپل که چېرې موږ دا ویلو چې موږ یو سایکل د راوټینګ ولرو کولی شو چې نیسټډ راوټ هانډلر ولرو دغه موضوع ته دغه ځای ته چې دی دغه ځای ته څه شي وایي؟ راوټ هانډلر ورته وایي. فرضاً زه یو بل راوټ هانډلر لرم دلته څه شي ورته وایم؟ یو بل راوټ هانډلر دی rect دی او بل څه دی؟ ریسپونس دی. نو راوټ هانډلر مې دوهم پیدا شو صحیح شو. اوس که چېرې ورته وایم دا ته rs.send final مثلا route handler is running دا مې دوه راوټ یو چې دی دا دی
او دوهم دا دی. اوس که چیرې زه شم دغه زه په کنسول کې واخلم کنسول ډاټ لاګ first handler is one. دا کومه کال بیک فنکشن چې موږ دغه ته تاسو راوټ هانډلر وو. اوس که چیرې زه راشم دلته دا ریفریش کوم، دا چې کله ریفریش کوم بیرته هماغه موضوع ده، یعنی دغه جواب راکړي دغه فرست راوټ هانډلر زموږ تاسو رن کیږي، خو د دوهم نه رن کیږي. دوهم بیرته یو میډل ویر شو، لومړی میډل ویر شو د دوهم لپاره. نو دلته ورته وایم چې دلته به هم څه شي کومه نیکسټ په اضافه کول اضافه کوم. دلته ورته وایم چې نیکسټ، کله چې نیکسټ ورته ورکړم نو موږ ته څه شي وشي فاینل راوټ هانډلر هم رن شو. او دغه ځای کې چې موږ تاسو ورته وګورو دغه کنسول ډاټ لاګ کې چې کوم څه د موږ دلته رن شوي دي دغه څه دي، هم اول رن شو هم دوهم رن شو. نو موږ ویلی شو چې راوټ خپله یو میډل ویر کېدلی شي، خو که چیرې نیکسټ فنکشن ولري، که چیرې نیکسټ فنکشن ولري راوټ خپله څه شی دی میډل ویر دی. بل موږ تاسو کولی شو چې مثلا دلته ټول موضوعات یاد کړي دي په دې ځای کې. که چیرې راشو مثلا تاسو ته چې اپ ډاټ یوز دی او یا مثلا دلته راځو نور داسې مهم موضوعات دلته ذکر کړي دي. میډل ویر فنکشن ریکویسټ ټایم دی مثلا، یا دلته بل دا دی مثلا یو لاګر فنکشن زه کولی شم چې جوړه کړم. څه شي جوړ کړم؟ یو لاګر فنکشن زه د دې په واسطه جوړه کړم. همچنان زه کولی شم چې فنکشن آوټساید دی دغه کوم د اپ ډاټ جی اس نه جوړه کړم او بیرته یې همدلته یوز کړم. نو موږ څو هغه کولی شو فرضاً زه یو فنکشن جوړوم چې دا د ما لاګ د دې ذخیره کوي. یو سمپل فنکشن ده، وروسته مثلا موږ د دې لپاره ډیټابیس لرو، د دې لپاره ای پی آی لرو، نو هغې په واسطه یې زه رن کول غواړم. نو فعلا موږ وایو چې دا فرضاً موږ یو لاګ فنکشن ده. زه راځم ورته مثلا وایم کانس مثلا مای لاګر یو فنکشن جوړوم. دلته به داسې فنکشن ریکویسټ ریسپانس او نیکسټ. نیکسټ اوس موږ تاسو شو که چیرې زه میډل ویر جوړوم چې په هر ځای کې میډل ویر جوړوم نو په هغې ځای کې څه شي کوم زه باید نیکسټ فنکشن ولرم. کنسول ډاټ لاګ مثلا مای لاګر فنکشن از رنینګ او د دې نه وروسته دغه کار لاګر خو چې رن شو دلته باید نیکسټ وي، نیکسټ ولري تر څو د موږ تاسو هغه راوټ چې دی هغه فاس کړي. نو که چیرې زه دلته راشم په دې ځای کې ورته وایم چې اپ ډاټ مثلا وروسته د دې نه به دغه اپ ډاټ یوز څه شي وکړم اپ ډاټ یوز مای لاګر. ګورئ څه شي وشول، دلته مې دغه مای لاګر فنکشن جوړه کړله او دا مې ورته وکړل چې مای لاګر فنکشن از رنینګ. که چیرې زه دغه راوټ کال کوم څه شي کال کوم دغه راوټ کال کوم همین دا دی یو ځل کال شو. نو راځم په دې ځای کې دلته که وګورو دغه د مای لاګر کومه فنکشن چې ده هغه ډایرکټ ورسره کال شول. دغه فنکشن دلته ډایرکټ کال شوله، موږ دې ته کال کړی و دې ته، خو د موږ فنکشن چې په دغه ساحه کې وه هغه خپله ورسره کال شوه. همدارنګه په دې رقم یې هم سره مختلف شو. بل دی مثلا دوی دلته وایي مثالونه دي، دا ټوله د دغه مثالونه دي. لکه اوس مثلا میډل ویر فنکشن ریکویسټ ټایم دی، یا مثلا د دغه ریکویسټ ټایم په واسطه باندې زه څنګه کولی شم چې میډل ویر فنکشن جوړه کړم. هماغه رقم مای لاګر په رقم فنکشن یې جوړه کړې ده، یوز کړې ده. خو وروسته د دې نه دغه کله چې دغه ته مثلا هغه کړی دی ریسپونس ډاټ سند ریکویسټ ټایم، دغه ریکویسټ ډاټ ټیکسټ ته یې کال کړی. نو د دغه په واسطه موږ کولی شو چې هم هغه ریکویسټ ټایم ورکړو. دا یوه بله فنکشن ده. والیډیټ کوکي ده چې دا بیا وروسته د میډل ویر په برخو کې هم وایو. او دغه ټوله هغه مثالونه دي چې موږ تاسو کولی شو د دې په واسطه کړو. یا مثلا کنفیګریبل میډل ویر دی. کنفیګریبل میډل ویر د دې په واسطه مثلا موږ یو میډل ویر جوړوو چې آوټ ساید یا بیرون د موږ د هغه نه وي، ځکه دلته اوس میډل ایکسپورټ یوز شوی دی، د موږ د دغه پیج نه د اپ نه وي، موږ بیرون یوه فنکشن جوړوو. یا دغه فنکشن چې دا کومه فنکشن چې دا د موږ تاسو دغه مثلا زه راخلم دغه مای لاګر دا کنټرول ایکس کوم. دلته فرضاً زه ورته راځم یو فولډر به جوړ کړم یا ډایرکټري به جوړه کړم د پیجز په نامه، او په دې کې به ورته وایم چې مثلا دلته مو څه دی لاګر ډاټ جی اس. ښه دا خو مو دلته راواخیستل. نو دا به ډایرکټ فنکشن کو یو او دې ته به فرضاً داسې ورته ورکوم د سره به ولیکو فنکشن. یوه فنکشن مې جوړه کړله مثلا د لاګر is equal مثلا لاګر ریټرن. دلته اوس بله فنکشن په دې باندې کومه د میډل ویر فنکشن چې ده مثلا دا په دې باندې ریټرن کړم ریسپونس او نیکسټ او دا ورته چې کنسول ډاټ لاګ مثلا ریکویسټ
received مثلا دا مو ورته ولیکل چې request received او دلته څه شي کول کومه next دا فنکشن ده دلته ایرر ورکوي دا ورته اوس مو دا دلته ولیکله دا اوس زه څنګه وکولی شم چې خپله په app.js کې هم دا یوز کړم او همدا د app.js نه استفاده وکوي نو دلته ورته ووایم چې const logger is equal to require او په دې کې ورته وایم چې موږ خپله کوم ځای کې دا شتون لري ډاټ سلاش سره لیکو نو pages په داخل کې سلاش لاګر کوم دی دا مو کنسول دی const دا مو ورته ولیکل اوس زه څنګه کولی شم چې دا یوز کړم app.use او په دې کې ورته وایم چې په app.use کې خپله هغه د موږ کومه فنکشن چې دلته شته ده لاګر دا لاګر فنکشن ده دا راوړم دلته لاګر دا لاګر مو دلته یوز ښه app.use لاګر او دلته یو بل هغه دی چې دا لاګر چې کوم یو دی دلته دا به ورته ولیکم چې دلته ځکه موډل export is equal to مثلا نقول لاګر فنکشن چې کله مو دا اکسپورټ کړه دلته بیا waiting for request to change logger is not a function ښه په دې ځای کې راځو دلته یو اس پاتې شوی دی دلته کله چې دا رن کړو انشاءالله نور به مشکل نه ورکوي ښه اوس راځم که چیرې زه بېرته همدغه زموږ ګیټ راوټ کال کوم یعنې زموږ راوټ دا دې راوټ زموږ کال شو خو کله چې دا راوټ زه کال کوم ریکویسټ ریسیو موږ ته دلته کال شو ریکویسټ ریسیو په کوم ځای کې دی په دغه ساحه کې دی یعنې موږ کولی شو چې کانفیګریبل میډلویر هم څنګه کړو استفاده یې کړو بله موضوع زموږ تاسو یوزینګ میډلویر دی میډلویر څنګه موږ تاسو کولی شو چې څنګه کړو استفاده یې کړو دلته ډېر ښه وضاحت ورته ورکړی دی په عموم کې میډلویر ډولونه څو دي اول چې دی اپلیکیشن لیول میډلویر دی ډېر ټول هم ویلي دي انشاءالله په دغه موضوعاتو کې مو ټوله بحث پرې کړی دی کوم چې پاتې دی په هغې به موږ تاسو مثلا یو مثال کار کړو نور همدغه مثلا اوس اپلیکیشن لیول میډلویر دی دلته موږ ته وایو چې app.use په عموم کې زموږ تاسو څه شی دی اپلیکیشن لیول میډلویر دی اپلیکیشن لیول میډلویر څه معنا چې کله دلته د موږ تاسو هر میتود رن کېږي دا موږ یوز چې دی دا خپله یو اپلیکیشن لیول میډلویر اپلیکیشن کې په هر ځای کې موږ تاسو استفاده کولی شو او د هغې نه کولی شو راوټ لیول میډلویر لکه څرنګه چې مخکې موږ تاسو بحث پرې وکوئ چې که چیرې یو راوټ نیکس فنکشن ولري هغې ته موږ تاسو راوټ لیول میډلویر وایو دغه موږ کومه هغه ده دا راوټ لیول میډلویر دی نو دریم چې دی دغه راوټ لیول میډلویر دی بل دریم ایرر هانډلینګ میډلویر هم یو اساسي میډلویر دی چې که چیرې فرضاً موږ دلته یو ایرر ولرو څه شی ولرو ایرر ولرو مثلا دا فنکشن به یو ځل کمنټ app.get slash فرضاً request او response دې کې ورته وایم چې throw مثلا new error دغه فنکشن ده او دې کې ورته وایم چې دلته ورته something is wrong دا مې یو هغه ولیکله فنکشن ولیکله کله چې زه دا رن کوم دلته موږ ته څه شي کوي دا something is wrong او موږ ته دغه ایرر راکړي ایرر یې موږ ته راکړي خو دغه ته موږ تاسو څه شی دی دلته ورته وګورو دا د 500 کې موږ ته څه شي وکول ایرر یې راکوي نو دلته موږ ورته وایو چې دا کوم سټیټس چې موږ ته دلته راکړی دی یا کوم ایرر چې موږ ته راکړی دی دا زه څنګه وکولی شم چې د app.use په واسطه مثلا دا څه شی لري چې ایرر هانډلینګ میډلویر ورته وایي ایرر دی او ریک دی او ریسپونس دی او بل نیکسټ دی دا څلور هغه لري
parameters لري دا فانکشن. مثلا زه اوس ورته وایم چې res dot status مثلا status 1500 دا مې ورته ولیکل چې res dot status څه شو کوه 1500 ورته ورکړه. اوس دلته که چیرې زه راشم دا رن کړم موږ ته هماغه ایرر ورته راوستل چې دا څه شی دی 1500 ایرر دی موږ یو ایرر ترو کړی دی نو دا خپله یو راوټ میډل ویر دی چې دلته موږ ته هغه کوم ایرر یې چې درته راکوي هغه ایرر یې موږ ته درته ذکر کوي. دا یې بل ډول و. بل موږ ځینې بیلټن میډل ویر هم لرو لکه مثال یې دی هغه ورته استفاده کولی شو لکه سټیټیک پیجونه څنګه موږ تاسو راواخلو ریکویسټ ډاټ سټیټیک په واسطه باندې سټیټیک پیجونه فرضاً زه اوس دلته ورته وایم چې app.use تېر ځله مې هم دغه کړی و مثلا export Express دلته Express.static دا کوم میټر ویر چې دی چې موږ ته کولی شي د بیرون نه نور پیجونه موږ ته وښیي دغې ته موږ ته څه شي وایو راوټ لیول هغه بیلټن میټر ویر ورته لکه اوس فرضاً په دغه ځای کې پیجز په دې پیج کې زه اوس ورته راځم د نوی فایل جوړوم مثلا index.html او دا ورته وایم چې ډاټ ورته ولیکو تر څو هغه یې ورته راشي او په h1 باندې ورته وایم چې home page is one دا اوس که چېرې دلته هم ریکویسټ ډاټ سټیټیک لکه تېر هغه کې مو کار کړی و او دلته ورته وایم چې فات دلته دغه فات مې دلته یوز کړی کوم یوز کړی نه و دا به باید جوین د هغه یې کوډ یوز فات ډاټ جوین فانکشن کې ورته وایم چې څه شی دی انډرسکور dir name د موږ څه شی دی هغه کوم پیجز چې د موږ تاسو dir name دی دا دی. اوس راځم ورته وایم چې دا څه شی وکوه دلته local host slash pages slash index.html pages function no اشتباه نه لري HTML ته موږ تاسو دلته په کوډ ډول وګورو چې دلته موږ هغه لرو که نه لرو په dir name کې فات express.static app.use کې مخکې مو دغه رقم یوز کړی و باید کار وکوي fat.join او کوم زموږ په انګلیس کې پیجز چې دي همدغه ځای کې دي دلته که چېرې دا ورته ورنه او هوم پیج رن ځکه هلته خو هغه نور خو هغه د پیجز هغه نه غواړي موږ دلته وایو چې هوم پیج از رن هلته یې موږ ته پرنټ کړی دا یې بل ډول و. دا خپله موږ تاسو دې ته څه شی وایو دې ته بیلټن میډل ویر دا ایکسپریس ډاټ سټیټیک چې دی دا خپله بیلټن میډل ویر. بل موږ ترټ پارټي میډل ویر لرو ترټ پارټي میډل ویر کې چېرې موږ تاسو دلته لیست وګورو دغه ریډ موډ ته راشي دلته لیست وګورئ زیات میډل ویرونه دلته جوړ شوي دي فرضاً د باډي فور سیلف په نامه کمپریژن دی یو کورس چې ډېر مهم دی هغه دپاره د اے پی آی دی ریکویسټ ټو ریسپانس د هینډل کېدو دپاره کراس سایټ اوریجن چې ورته وایي هغه دی یا مولټر دی یا ریسپانس ټایم دی یا مختلف میډل ویر موږ درته لیست یې لرو هر یو باندې کلیک وکوئ فرضاً اوس راځم په دې کې مثلا دا کوکي پارسر دی چې دغه کومه کوکي چې موږ تاسو په براوزر کې لرو هغه موږ تاسو ته راوړلی شي خو چې کله دا میډل ویر استفاده کوئ اول به دا څنګه کوئ انسټالوئ به فرضاً زه دا راخلم دا یو انسټالوم په دې ځای کې npm install cookie parser دا کوکي پارسر به موږ سره څه شي انسټال شي دلته هغه رن کوم نوت مان اف دا مې بهتره کوکي پارسر د موږ سره انسټال شوی دی په دوهم قدم کې موږ تاسو راځو چې کله دا کوکي هغه کله دا به اوله سر کې څنګه کوو استفاده به کوو یوز به کوو سر نو دا هر یو میډل ویر چې دلته ترټ پارټي میډل ویر ورته وایي هغه ترټ پارټي میډل ویر به موږ تاسو انسټالوو ځکه د بلې پارټي نه موږ ته راغلی هغه مو چې یوز کوئ دلته اوس موږ ته دغه هغه راخیستلی شي اوس فرضاً زه راځم یو ځل به خپل هغه وګورم انسپکټ به کومه او اپلیکیشن ته به راشم اپلیکیشن کې موږ دلته څه شي لرو کوکیز لرو دلته کوکي ګورم چې
خو فعلا کومه کوکي نه لرم. کوکي خو مو تاسو بېله موضوع ده، هغې به انشاءالله بحث کوو چې موږ څنګه کولی شو د باک اند نه موږ دلته کوکي ذخیره کړو. نو فعلا زه څنګه کولی شم چې بېرته دغه کوکي راواخلم. د دغه کوکي د راخیستلو لپاره به موږ څه شي کوو؟ اول سر کې به دغه کوکي فورسر چې دی دا به موږ دلته یوز کوو. کوکي یا app.use کوکي فورسر دا مو یوز کوئ، یعنې تر 14 ته دغه ځای پورې یوز کوئ. اوس په دې ځای کې زه کولی شم چې مثلا په چیرې په دغې سلاش کې په سلاش کې مثلا دلته مخکې موږ یو ایرر ترو کړی و او دا ځای به موږ لرې کړو دغه ایرر هنډلینګ میډلویر. دلته زه څنګه کوم مثلا ورته وایم چې ریس ډاټ سینډ او هغه کوم ریک ډاټ کوکي. که چیرې هغه کوکي زه ونه لرم نو دغه ځای موږ ته کار نه کوي. دغه فنکشن دی چې هلته موږ په ترس پارټي میډلویر کې لرو لکه ریک ډاټ کوکیز. اوس دا کوکیز موږ ته دلته باید پرینټ کړي. دلته ورته راځم، که چیرې زه کومه کوکي ولرم هغه که چې جیسن سټرنګیفای باندې یې پرینټول غواړم یا په دې غواړم نو موږ ته دلته باید ریزلټ راکړي ریک ډاټ کوکي. دلته ریزلټ او دلته دومره وخت هغه دی دا ورسره هم وي. ښه، په دې ځای کې راځم app.use خو دلته راغلی دغه هغه چې دی حتما دلته کوم میډلویر دی چې هغه موږ نه پرېږدي چې مخته ولاړ شو. نو دلته مې دغه ټوله کمنټ کړه. اوس راځم بل کوم ایرر خو دلته موږ تاسو نه لرو. دا دلته مشکل شته، دغه خو یوه فنکشن ده دلته فورسر د فنکشن په شکل ورته ولیکئ. اوس دلته جیسن کې موږ ته ډیټا راکړه، خو دا ډیټا په دې خاطر خالي ده چې موږ دلته کوکیز نه لرو. دغه کوکي چې موږ تاسو ذخیره کوو یو سیژن لرو یو کوکي لرو چې دا بېله موضوع ده. انشاءالله به وکړو وروسته موضوعاتو کې انشاءالله په دې باندې بحث وکوو. خو که چیرې کوکي ولرو موږ کولی شو چې دغه کوکي ځان لپاره ګیټ کړو یا د هغې نه استفاده وکوو چې دغه ته ترډ پارټي میډلویر وایي. ترډ پارټي میډلویر لکه اوس دا یو کوکي فورسر پکې کار کوي. نور هم تاسو سره وګورئ، کولی شئ چې نور نه استفاده وکوئ. دا به موږ تاسو څنګه کولی شو هغې استفاده کړو. د میډلویر ټایپونه وو، همدارنګه د میډلویر هغه اوله سر کې کوم یوزیج چې دی رایټینګ میډلویر دی او یوزینګ میډلویر. یوزینګ میډلویر کې موږ تاسو 15 ډوله میډلویر راولئ چې دغه ټول هم چې مجموع کې په دغه ځای کې تاسو ته په دې باندې بحث شوی دی. نو دا هم در سره وګورئ. ویډیو کې که چیرې چې کومه ستونزه وه کمنټ پرېږدئ. نور زموږ تاسو درس نن تر دې ځایه پورې بس دی.